دے دی قوم مونږ دی ګلو سره بیا خزداوی ما چې د مونږ نه خب आवाज بابا فیاض ملک پورته کیو د مان بیا خصه داد ملک پرور باندې پورته کی مونږ دی ګری دی چې مونږ بل ته خبره کوو پارلیمنت کې د اسمبلی کې تم خبره کی او زبیم کوو ما دلته چې مونږ کوم محرومای دی نو ډیر حکومتونه تیر شوی دی دا په دو یو عرب روپو خبره کی یو عرب او 10 کروڑ روپے چې کوم دی دا زمونږ الحمدلله په ایډی پی کې دا شوی دی کارونه چې کوم دی دا په یو ورځ باندې کیږي دلته که زمونږ د سپیشل خاصدار مسله ده زه دا چې موږ په ایجنډا باندې خبرو وکړو څنګه چې نثارو ویلي جرګه چې کوم مقصد دپاره را لغه شوې ده اوس په سو او ډی پی او سه به په هغه چې کوم 2 پوینټ ایجنډا ده په هغې باندې به خبره کوو نثار اوس زه بالفرض دی موږ په دې باندې متفق کی راځه را کړه دا مشران ماسه اوس په دې باندې ته متفق کا چې دغه له نسو دغه کې به شرکت نه کوو آزادی مارچ کې به نه کوو ځکه چې زما د حکومت خلاف دی راځه ماسه دا مولانا صاحب هم کې به ډېرې خبرې دي مطلب دا خبرې ته غوږ کې لږ برداشت نه کې پیدا کړه ځکه چې پرون د ساين بورډ هم دغه کړی دی وران کړی دی لکه به دا سیاسي برداشت هم پکار دی یو بل به موږ برداشت کوم مطلب دار چې بیا خود نوی دین مال دا خدای چې ټوپک واچم یو شټ ټوپک مار ځم چې ګرځوم او مطلب دار چې قبضه به مقلم او بدماشي به کوم مر منګه سیاسي خلک منګه په ټیبل ټاک باندې یقین ساتو منګه په میډیا باندې یقین ساتو منګه په عدالت باندې یقین ساتو منګه په جرګه باندې یقین ساتو کس بل فرض یو کار په زور باندې کوم او د ځان مطلب دار چې بدماش جوړ کړي دا خو مسلو حل نه دي پر روډ باندې یار لکه مطلب دار چې قوم ته وایي دومره اعتماد وکړي زی سملې ته ولي ګرم لکه ما خو څنګه وویل زه په چیلنج باندې وایم د میډیا والا دی وګوري ویډیوز دی وګوري دا 1947 نه دی راونیسي چې ما د قوم ارمی چیف وزیر اعظم وزیر اعلی گورنر د ټوري جنسي مشران 12 منټه خبره مې الحمدلله کړې ده او چې کله به چې تر هغه به مې څه گزار کو ما چې ما نن د قوم مسلې پوره کړې نه زه زه دا هم چې فلور وګورې کنه یار که سړی دا وای لکه د خلکو په منځ کې په مولا باندې خبرې کول دا ډېر دغی بیا چې تکړه په فلور باندې ودرې کې د قوم د پاره خبره کې هغه به یو بیل لغه غوړي کزه دا ما چې زه اوس ناس تیم او مطلب دا رې چې د خلکو بیزته نه یو دا سيزونه دې سره ګوره دا د مسلې حل نه